د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سیرت پاک بیان شروع نهمه هجره کې بعض اهم واقعات پیښ شوي دي، یعنی د هجرت د نبی علیه السلام د مدینه شریفه په نهم کال د ذی قعده په میاشت کې چې مونږ خلکو ته د میانې میاشت وایو، د منافقانو غټ سردار عبدالله ابن ابی مړ شو. عبدالله ابن ابی په ظاهر مسلمانو، منځونه به کول، روجې به نیولې، زکاتونه ورکول، او د مسلمانانو سره په مشورو کې به ناسته کوله، جهادونه لبمته. د پیغمبر علیه السلام سره په لویو لویو سفرونو د جهاد کې هم شریک پاتې شوی دی، خو د الله نه کافر و، لکه ایمان نو. د سوجو نه په ظاهر په خوله کلمه وی او منځونه کول، لکه ایمان نو. نو چې کم سړی په خوله د اسلام خبرې کوي او منځونه کوي، روجې نیسي، خو په زړه کې ایمان نی، هغه ته په شریعت کې منافق وایي. دې د منافقانو غټ سردار و، او د مخکې نه د پیغمبر علیه السلام ته په زړه کې بغض پروت و. دې چې کله مړ شو، د زوی د زوی نوم یې عبدالله و، هغه راغی و نبی علیه السلام ته کېناست، وی د الله رسوله، زما پلار مړ دی، هغه دوه وصیته کړي دي. یو دا دی چې جنازه به پې تکې، او دویم دا دی چې ته به خپل کمیس راکړې چې مونږ یې پلار ته کفن کړو، ځکه د کفن د دې دوه څادرو لاندې یو کمیس مړي ته خلک اچوي. اگر چې هغه کمیس ناګنډلی وي، ګنډلی کمیس نه، خودی عبدالله ابن ابی وصیت کړی و چې ما ته به د پیغمبر علیه السلام کمیس اچوي د برکت لپاره. د حضور پاک په خاصو نښو باندې صحابه کرامو ډیر زیات برکتونه نیولی دي، او دا حقیقت دی. د پیغمبر علیه السلام ویښته مبارک ځان سره صحابو ساتلی دي د برکت لپاره. حضرت ام سلیم سره د نبی علیه السلام ویښتو چې څوک با مبارک چې بیمار شو په شیشه کې و، هغه شیشه به اوبو کې کیښو، د خلکو به اوبو څکلی، الله به جوړ کړل. او د حضور پاک خوله مبارکه و سره وه، هغې نه به یو څاڅکې اوبو کې واچو، مریض به اوڅکه، الله به جوړ کړ. او یو څاڅکې به ترې واغېست، په جامو به یې پورې کړ، د هغې نه به داسې خوشبویي تله چې داسې خوشبویي به چېرته نه وه. یو صحابی دی حضرت عتبان ابن مالک رضی اللہ عنہ، نبی علیہ السلام لراغی ویدہ اللہ رسولہ، زما نظر کمزور دی او زه په خپل جماعت کې د قوم امام ایما، نو چې کله باران راشي او په دې خول کې اوبه راشي، نو ما ته جماعت ته تلل بیا ګرانی. نو صاحب راشه زما په کور کې یو ځای کې، ما ته ته منځ کا چې کله باران او جماعت ته نشم تللی، چې کور کې هغه ځای کې منځ کوم، ور برکت لپاره حضور پاک غوښته. نبی علیه السلام انکار ونه کړ. اوس بعضې خلک د دې برکتونو نه انکار کوي، هغې انکار ونه کړ، وی ښځه به در شم. بخاری شریف کې حدیث دی، نبی علیه السلام ورغی او ورتلو سره چې اجازت وغوښته وردن نه شو، نو د هغه نه یې تپوس وکړ، اینه تحب ان اصلی لکم، کوم ځای دې خوښه ده چې مونځ درته وکړم؟ وی صاحب دا ځای مې خوښ دی. نو پیغمبر علیه السلام په هغه ځای کې ورته نفل وکړل، بیا ولا هغه ډوډۍ برابر کړه، او د قوم او د قبیلې خلک یې راوغوښتل، او پیغمبر علیه السلام سره یې په شریکه ډوډۍ خوړه. دینه علما دا معلومی، یو نیک سړی څوک کور ته راولي، ځکه حضور پاک چې خلکو راغوښته، خو د نیکۍ په بنیاد یې راغوښته، علت مشترکه نیکي ده. یو نیک سړی څوک راولي چې دلته ما ته دوه رکعته وکړه، او زه به کور کې چې ته عذر یې، مونځ به پکې کوم، نفل به پکې کوم، دې ثبوت شو.
د حضور پاک د وفات نه پس دا خاص زمان ځان سره صحابه کرامو ساتلو حضرت انس سره یو پیاله وا پمیان ما ته شوی وګوري د لرګي کاسا وا او په خوا کستا څو خیالو په کلو کې بدا خلق ګرځیدل او د ما ته پیالو ته میا ته کما ته کاسو ته بیغا می خوره چا به ټانکا کول دا څه وکړه شوری به پکیو که برما با وسرا وا او پاگه که به ټانکا ولا گولا دق قصی دا پیغمبر علیه السلام دق دا لرگی کاسی تا ټانکی لگه دلی وی او دا اس پنی کلی وا پکی ده برکت تا پارزان سر ساتلی وا پخپل بیم پکی و بس کلی او کسو کمیل ما برا آگه دیر لوی خبر بوا وی راچه چه نند بندر باندی پا آگه کاسا که و بس کم چه حضور پاک پاگه که و بس کلی یو صحابی وی وی زما شومو نا جوړم مور بوتلم نبی علیہ السلام لا وی دا الله رسول دا بچی می بیمار دی وی نبی علیہ السلام په خلو مبارک کې اوبر واغشته په خلو کې وړه قوله او زما په سر یې ټکړلې نا ګور تبرکان د پیغمبر علیہ السلام دا ودس اوبا صحابه راغشتي دی په ځانې مګلې دي او داسې نه ده دا حدیبیه په مقام چې هغه کم سړی راغلی او کافر او د پیغمبر علیه السلام سره مذاکرات کول اچې واپس لاړ نو قوم ته وای وې داسې ملګري ما چرته د چا نه دي لیدلی کم چې د نبی علیه السلام ملګري دي د فارس او د روم بادشاهانو له تلیم د هغې ملګري هم داسې نه دي وې چې اودس به یې کو کادو یقتتلون علی وضوئه وې د اوبو په اودس قریب و چې هغې یو بل وجلې وې ابې راغشتلې او په مخ او په لاسونو به مګلې لاړې مبارک صحابه په لاسونو کې بخاری کې حدیث ته خراش کې چې به نبی علیہ السلام یا لاړ تو کلا اب ازمکه ته نه رسېدا صحابه په لاس کې رانیول او په ځان به مګل دې ته تبرک وي دا برکت مسلمان خو سکه کافر منلې دي نو عبدالله ابن ابی منافق دی کافر دی دلنه ورته پته ده چې د پیغمبر علیہ السلام په کمیس کې کمالات شته نو زوی ته وی چې مال کفن راکه نو دا غنا گنڈلی کمیس په ځای به مال د حضور پاک کمیس راوړې او ماته به دی وجود تا واچه چې دا غي په برکت الله په ما فضل او کرم وکړي زوی راغی سوچا مسلمان وی سپ پلار می دا دو وصیتونه کړی یو به په جنازه تکه ظاهر نه هم مسلمان او د انصار او د یو لوی قوم مشر وګوري رکوټ سړی نو ځکه به حضور پاک وسره گزاره کوله او بل کمیس راکه چې وته واچو حضور پاک کمیس خپل راواغشته او دلې ورکوې ها دا وته واچو موجوده صحابه پیغمبر علیه السلام ته وی صاحب دا دی ولې دا چلو خصوصا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دا الله رسول د منافقانو سردار دی او دا پاک کله کمیس دی پلیت لا ورکه دا سکه حضور پاک دو خبره فرمایلی اخو ډیرو خيارو وې دما کمیس دل اس فائدہ نه ورکي کافر دی. نو کافر ته دما کمیس فائدہ نه رسي مسلمان لبور ورکي دل اس فائدہ نه رسي ولې ورکوم بیا چې فائدہ نه رسي وې د عباس د کمیس بدل په خلاصو دا حضور پاک ترو حضرت عباس چې د بدر په غزا کې کله اونی ولې شو نو کمیس یې نوش لیدلی و نو د هغه قد نه اوږدو د بل چا کمیس پې نه برابرېده نو د دې عبدالله ابن ابی منافق کمیس پې برابرېده نو د کمیس نبی علیه السلام له ورکه وی ها دا دې تر ته واچوه نو عبدالله ابن ابی هغه عباس د حضور پاک تره له کمیس ورکړی و نو وی دا هغه کمیس بدل پې خلاصو بدل خلاص شي وی خزه درزم جنازه به زوکم حضور پاک چې مکله ته نو مرګری بو سر و یوازې خو بنت صحابه و سره لاړل چې نبی علیہ السلام مبارک جنازی ته سنگ مخ کې کېده حضرت عمر د لمن نشا تک لکونی و وی دا الله رسول پچا جنازه کې او عمر کې خو بیا د دین غیرت ډیر او د چا پروا به نه ساتله چې پلارې رورې ولاړ دی زوی دی اولادې دی قوم دی نو نه د دین پروا نه ساتي دا حالانکه جنازه کې د جنازه چې مړی شوي خو ټول قوم شریکې کوي ټول خلک شریک دی
او منافقان پکی بگن شمیر کی شریک تھے. لیکن حضرت عمر بیا وتا وی اللہ رسول پر دی منافق جنازہ کے مخامخ وتا وی القائل یوم یوم کذا کذا و کذا فلان کے روز استا خلاف دا خبر کر لے فلان کے روز استا خلاف دا خبر کر لے فلان کے روز استا خلاف دا خبر کر لے پر دی جنازہ کے اٹوری خبر وتا یاد ایک او واقعی دی ویلو داس یو غزا کی چتے یو مہاجر او دا مدینے دا انصار یو کس جگڑا وکلا مہاجر لگی شو انصاری دے سپیڑا ورکلا انصاری چگا کلی آل الانصار اے انصار و راشے زمان مددو کے مہاجر چگا کلی آل المہاجرین اے مہاجر و راشے زمان مددو کے یو خوان مہاجرین را مندکلے بل خوان انصار را مندکلے قریبو چیو بل سر پا جگڑا شوی بی حضور پاک آواز زورے دا ما بال دعوة الجاهلية دا دا جاهلية چغي والي وحي قوم پس چغا وال دا دا جاهلية چغا دا مسلمان بدا مسلمان مدد کی دا هر قوم چی بھی پا نیکے کی پا گناہ کی نا پا گناہ کی با مسلمان دا مسلمان مدد نا کی اگر کدا خپل قوم والی نی قومیت خسر ابدا پی جنگلو دا پارا دا جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفو دا قومیت خو صرف دې لپاره دی چې ته پیو پیژنې چې د پښتون یم دا پنجابی دی دا د پلانکي قوم دی دا د پلانکي قوم دی معرفت لپاره ان اکرمکم عند الله اتقاکم دا خدای په نس غوره دا د قومیت په بنیاد نه دا هغه سړی دی چې هغه پرهیزګار دی حضور پاک فرمایي لا فضل لعربی علی عجمی دا عربی په عجمی فضیلت نشته ولا لابیض علی اسود سپین په تور غوره نه دی فضیلت په تقوا دی په پرهیزګار دی وی دا بدبویا خبره ولی دا خلی نو باسه وی سیب دا دقا سی مهاجر انسواری جگره وکلا مهاجر سپیغل ورکلا یو بالقوم تیواز کلی نو عبدالله ابن عبی منافقو دخو با موقع کتلا دا منافقان رونو دا ولی منافقتی کهو چی پدیم تاسو پوی کهو نفق اصل کی سورن تاوی او پا اصل کی سمسارا دا سمساری سورن تاوی سمسارا چی پزمکا کی سورو باسی دا غیتا نفق وای اس نفق عام سور سوری تا وای سورن تا وای نو سمسارا دا قانونی چی اگا یو سولاو باسی نو یو طرف نیو باسی و بلخوام ولا روشندان کولاو کی دا سمساری دا قانون دی نو خکاری چی کل اخکار کئی دا سمساری اخکار کئی نو دیو پسی دا سولا کنی که دیکی با سمسارا رو باسو نو هغه لګیای لګیای هغه سوله کنی او مینځ کې هغې سمسارې ورسره دوکه کړي اتې په بله سوله تښتېدل نو دا سمساره په دې خپله سوله دې ښکاري له دوکه ورکوي په یو ننوځي په بله تیوځي دي او پسې دا ځای کنی اتې خواتلي دقرنګې منافق مسلمان له دوکه ورکوي ده ته وایي زه ستا ملګری یم اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا مسلمان سره میله وشي وایي زه خو مسلمان یم وإذا خلو إلى شياطينهم أو تخبلوا غندا ومرغر وسرا ملو شي كافر وسرا قالوا إنا معكم مغتاس وسرا إن على كبيا مسلمان لا ولده إنما نحن مستهزئون أشي دو كده كي وسرا كم مرغر استايو دو كورا كي الله وي الله يستهزئ بهم ددي دو كو جذاب الله وركي خا ددي بدل بالله وركي سزا ويمدهم في طغيانهم يعمهون بريكده وي خدای والا موقع ورکړي چې پرېږدي چې څومره په دې دنیا کې دا ګناه ډېره وګټي هغه همره سزا به ډېره ورکوم. دوه قسمه منافق تېرو یو ته منافق عقیدوي وایي یو ته عملي وایي. د عقیدې منافق خو دغه دی چې په زړه کې کفر دی د اسلام دشمني ده د قرآن دشمني ده او په خولې باندې اسلام دی او په لاسو خپو ذکر کوي او منزونه که یو روجی نیسی خوڑا که کفر ده دا دا عقیده منافق ده دا ولی دا منافقت کهی دا دیر دیر وجبه بعض خلقو با پده وجه منافقت کهو چی دا یاری دل با دا یاری نه منافقان بعض خلق پده وجه منافقانو چی غیبه دا مسلمانانو دا کافر و دا پار دا مسلمانانو جاسوسی کولا جاسوسی خو پخپل جامعه کی کیه گی پا پرده جامعه کی خونه کیه گی نو دا کافر مرگری با اوزان به مسلمانان کری چه مونگ دا دا کافر دا پارا جاسوسی و بعض کسانو با دا پارا زان نا منافق جوڑ کری
چې دا سمال دولت خو به زکات برا کی صدقه برا کی جهاد لبلار شو اسے بلری لری کیگو ځان بساتو غنیمت کی سبا ملوش بعض خلق و بدیل پارا نفاق کاو چیرہ دا مسلمانانو پمینس کی با منگ دا سے موقع گورو چی کس خبر دا سے ہوا تا نو منگ با پاکی دشمنی پیدا کو یو تا دا یو خبر او بل تا دا بل خبر او پا مسلمانانو با خلق بدگمان کو او دا قرآن پا یاتونو کی با شکون شبه خلق و تواچو علا که خدایت تیر دا خدا مال دا سے وی نانا مسلمانی ما پیغمبر علیہ السلام باندی خدا با ایمان دی خدا ککی خدا ما خواخ ندی دا سے قسم خبر بے کولی قبل چکل بدل شوا لاول مکی مکرمی تمونس کی دا بیا بیت المقدس تا بیا واپس قبل واپس بیت اللہ شو نو دقا منافقان پا کی منس کی اوخو یا رضا مون خو پا نبی علیہ السلام ایمان دے مون خو ایمانو قرآن منو مسلمانان یو خدا خود ایر خور نشو جدا قبل بدل شوا تا سنگا چل بل بابی دا کمزوری مسلمانان خو پا کیو کنا یا رواقی آغا یهودیان هم ټوکې ټقالې کوي چې ستاسو دین اوس لا په برابر نه دی کله یو خوا منځونه کوې کله بل خوا کوې د به پکې منځ کې بله شوړه ور وویشته یاره لږ کې مې لږ شک شته ښا داسې به لږ پکې تیز شو فی قلوبهم مرض لږ کې مې شک شته چې دا پښې جوړ دا اسلام داسې جوړ ټیک مذهب نه دی کمزوري مسلمان به وي یاره داسې به دا پکې نور نو دا چل به هم کاو هغه د خولې د زړه هغه نفاق په دې خولې راځي مسلمانان من کی شکونه پیدا کن دا د دې نورې وجم دي د دې وجنه دا کسان منافقان دا غلنه منافق او د دې انجام څه دی الله اکبر قران شریف کې الله فرمایي ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار منافق به په جهنم کې پلان دې طبقه کې پروت دي یهودیان عیسایان مشرکان حتی اگر خلق چه خدای نمانی روسیان او دا چینیان دا اغی دا سزا نم دا سزا زیادہ خطرناک دا لان دی پرات دی دید اسلام پجاما کی مسلمان لدو کور کئی دید اسلام پجاما کی خدای لپا خپل گمان دو کور کئی دید اسلام پجاما کی پیغمبر لدو کور کئی دا دن ریر خطر دا مسلمان تا دا ظاہر دشمن نبزانو ساتے خوچ استا پا جب مسلمان او پڑا کی کافر دا نزان ساتے لگران دی رازون بے فاش کول دا پیغمبر علیہ السلام او دا کافر و جاسوسے بے کولے جماعت نا جوڑا دا پیغمبر علیہ السلام پا خلاف کے مسجد زرار قبا سر اخوا کی جماعت جوڑ کو پیغمبر علیہ السلام تے ویرا شپ کی منت منت برکت تا پارا منزو کا دیدا پارا جوڑ کو چے من دا جماعت تے او دا جماعت مسلمان خلاف استعمال ہو خدای دا پارا جماعت نہ جوڑو قرآن شریف کے اللہ نبی علیہ السلام تا فرمائی گورے پام کاو چی منس پکے ہونا کے صحابے ہوگل جمعہ دے وروان بھی جال دا قسم قسم پراپیگنڈے کاو زکاة کے بیدا سے پٹ گندے شوشا ورویشتا سو چل دے زکاة گوار او دا خو ٹک سونے دیے اس پیسے گوار دا سکے دا سے قسم خبر بے کولے چی دا کچھا مسلمانان بازے بدا دو درو رضو مسلمانانو پلکی شکون شبہ پیدا شی دا عقید منافق بعضی دا عمل منافق دے اقیرین دی مسلمان دے خود عمل منافق دے اسوک دے حضور پاک فرمائی دا اگر نخے خولی دا آیت المنافق سلاس دا منافق درے نخی دے دا دوس گورا جی چاکشتا ازا حد دا سکا زبو چی کلم خبری کی دروغ ہوئی دروغ دا نفاق نخشو سمر خلق دروغ ہوئی پلار تا کور کی دروغ مور تا دروغ دوست تا دروغ یار تا دروغ مجلس کی دروغ دروغ ډیره خطرناک ګناه ده د قبر عذاب ته ګوره د دروغ جن سړی د قبر عذاب دادی چې دا وخت کې بوله درې غوګه پورې شلی او بیا بوله دا بل وخت کې شلی چې دا وشلی دا به جوړ شوی بیا بوله دا شلی بیا به دا جوړ شوی دا بوله بیا شلی او نبی علیہ السلام فرمایي وی په دروغ جن دی د خدای لعنت خیره وته کړی ده او نبی علیہ السلام فرمائی وی کم سالی چی دروغ وی نو دا خلین دم را بوئی دی چی یو مل یو مل دا دا خلین بد موئی دی نو فرشتی تی تختی دم را خطرناک جرم دروغ دم را خلق دروغ وی او دا دروغ جن سالی پا خلی بیا سو کت بارم نکی گا دروغ چی وی یو رد دروغ وی دروغ خیجی بیا وی بیا پی سبا سو کت بار نکی او حدیث پاک کی رازی وی یو صحیفہ دا رجشتر دی چې کوم سړی رښتیا وي یو ځل وي بیا وي بیا الله وي د دغه نوم دغه رښتونو خلکو په صحیفه کې ولیکي بیا چې د نوم پرښتې یو بل سره علی یا خدای نوم علی وی فلان کې رښتونه
او چې کوم سړی یو ځل دروغ وي صبر وته وکړي، بیا وایي وي صبر وته وکړي، چې بیا بیا وایي وي نو مولا دغه دروغجنو خلکو په صحیفه کې ولیکي هغه رجسٹر کې، نو فرشتې چې بیا یاد یا خدای یاد یې پلان کې دروغجن خطرناک شی. اسکول په دې کتابونو کې یو قصه راغلی وه چې زمونږ واړو یو سړی ګړی چې لی سر وړي د قصته چغې کړې وي شرمخ راغی، شرمخ راغی خلکو منډه کړې چې شرمخ راغی چیلی د دې خوار باتې نه کي کوتکونو سره چې لاړ د خندل شرمخ نو هسې خلک وکړل. بل ورځ په رښتیا شرمخ راغی د چغې کړه خدای مو بخښه شرمخ شرمخ راغی شرمخ چیلی راله ماتې کړې ګړې ماتې کړې خلکو ویل که دا بل په شان بیا دروغ وي مور دی د چغې والې څوک نه ورتل ټولې ګړې چیلی ولې تباه کړې بیا وي تاسو یا بل ځل تا چغه والې څه نو مونږ وایي چې دا بیا دروغ چغې ویل دروغ خطرناکه گناه ده لوی جرم تی بل نشتا. او بعضی خلق دروغ دیله وی چی خلق پی خندهی حدیث پاک که دا غزه کم راغ لیده ویلون لمن یحدثو فیکذب خبری کی او دروغ وی دروغ لیزحک به الناس دیده پاره چی خلق پر پسی و خاندی. نبی علیہ السلام فرمائی ویلن لہو ویلن لہو ویلن لہو ویل مانا افسوسم دے. او یو حدیث کے راضی اور روایت کے وی پا جہنم کے ویل یو کندر چخپل جہنم داغین امان گواری بعضی خلق دروغ ہوئی چی خلق کو خان دی دا سمر لوی جرم و سمر لوی گناہ دا. نو یو دا منافق نخ دروغ دویم اذا وعد اخلفا چی کلا وعد کئی دی داغی دا ماخ کنی نیت کردی چی دا سی دا قصد دا دروغ وعد کن نبا پورا کوم. یو داری چه وعدو کی و پاگا وقتی نیتی چه پورا کوم با او روز تو تا سم مسئله پیخا چه و پوره نکی معذور شی اخیر ده نه دا وعدی پا وقتی دا نیتی چه دا با نپورا کوم وعد خلاف شل وعدی باو کی واغا با پورا کئی نا. او درم اذا تو من خانا که پیسی دی و سر امانت کی خود چه دا پیسی زن سرکی دا زبوی دا مور پیمی دی امانت کی خیانت یا امانت دقی تم وی چه دا پیسه و سرکی دی خیانت کی امانت دا قوم دی مشرانو تم وی دا امینان دی اقوم سر خیانت کی چالا دی سودا واقشتا او تا پا غی اعتمادو که ریٹ و سرو نکو او غدر سر پکی دوکا که زیادت پیسی اخلیا دو نمبر شیدر کی دام پا امانت کی خیانت دی. او یو حدیث کی سلو رو ذکر دی اربع من کن فی کان منافقان خالصان اغه کدا دی ز خاصه مفجره چې کله دی یو بل سره خصومت کی جګړه کی خامخا په معاشره کې یو بل سره جګړه ایم پیخیږي نو کنزل کوي دا د منافق نه خري رښتیا وایي دا په مسلمانانو کې شته په نه تا او ډیر زیات دی په مسلمانانو کې دې ته منافق عملی وایي دې ته فقی منافق وایي. اوس د عقیده منافق ما ته پته لګی چې دا د عقیده والا دی چې کافر دی او کدا د خلی والا دی ما ته خو پته نه لګي نو د نه خو نه د هغې پته م لګي که د پیغمبر خلاف منظم کوي روجیم نیسي او د پیغمبر خلاف خبره د خولې نه کله ووتله او ولکه دا د عقیدې د پیغمبر مخالف خبره کول پیغمبر پسې سپکه ویل یا اسلام او دین پسې سپکه ویل یا قرآن پسې سپکه ویل او یا داسې دا خولې نه یو ټکي ودي چې دا د خدای دا حکم یاره زما عقل خو داسې وی دا خو داسې نو پکار نو په خدای اعتراض وکړه دا ټول د کفر خبرې دي پتاو لگی دا چی دا دا عقیده منافق یوازی پا منزا و دست خبره ندا دقا عبدالله ابن عبیو چی اغا جگل جولا شوا او حضور پاکوی دا ولی دا دا چیغی دا بدبویا او سخات چیغی وحی دی عبدالله ابن عبی خو مقام منتا التا انسوار دا مهاجر و خلاف لک شو نو بد دوی چراشا مقامی و منتا نو دی سوی وی خا او گورا کنا وی تاسو تما نوی چی دا ماجر مپری دی در باندی برا لگی وی سپکا خبر دا خلی نو تا غز ما مناسب نر چیزو وی وی یرک او رگا چی مدینی تلال شو کنا لئر رجعنا الى المدینة لیخرجن الاعز منها الازل منگ چی مدینی تلال شو منگ دی زت والا خلق چو دا ماجر زلیل خلق دا با منگو باسو اللہ خوانسوار رو چید سیو مقیو منتا لیکن انصار خوب انسان نہ غلطی کی گی بازی کسانو ٹول خونو فورا حضور پاک نہ اطلاع رسیدہ نبی علیہ السلام روغ دب سوکل بس اگی خطو بتائیب شو تو دخلی نہ خبر ہوا تھا یو صحابی راغی بخاری شریف کی حدیث علیہ السلام تے علو بے ویسے عبداللہ ابن عبیدہ سے خبر کرے دا دے روغ اختا وی تا دا خبر کرے دا وی نہ قسم دی کمی کلی
صحابی وی کین استم تر راته وی چې ګور پیغمبر علی السلام ته دې اس به زای خبر او کړه هغه دې هغه وت قسم وکړ ته د پیغمبر علی السلام په نظر کې دروغجن ثابت شوی وی دا سه خپه شوم چې د حد نه وته وی دې کې نبی علی السلام ته الله قران شریف کې آیاتونه نازل کړ وی زه را غوښتم وی ماته فلان کی تا ټیک وی دې هغه په دروغ قسم کړل دې لیکن زوی سوچا مسلمانو دا چې نبی علی السلام په سر راغی وی په پلار مې جنازه وکړه زوی راغی نبی علیہ السلام ته ویسے زه خبر شوم چې تا زما د پلار د مرگ حکم کړی دی وینا وی خدیل العالم چې کله زما د پلار د مرگ حکم دی کړی نو په بل چا موج نه ما په مې ملکا اوس به زما د پلار سر ستاخ پو کې پروت دی وینا نه ما نه دی ویل سره دا غیلار دا عبدالله ابن عبید پلار پلار را روانو د اس نه را کوس کو دی گریوان نکله کو نیو توره او پسر او وستا ویتر ابدما پلان کیس وی او ای تاریخ وی که دی پلار اوزوی او بسر دی رمینا وی تا زمان پلان کیس وی نی ویم وی دا سکه وی تا دا پیغمبر علیہ السلام پا حقی گستاخی کرده دا زان تر عزت من ویلی دی اگر تر بیزت ویلی دی وی قسم دی که دی پریده شا با اوائی که بیزت ایم زلیل ایم حضور پاک عزت من دی وی بیا اوائی بیا پی اوائی وی بیا اوائی دری دری پی اوائی وی زخ نو عمر فاروق رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام تا دا خبر یادول وی پدی منافق جنازہ کے فلان کی وقت کے دا سی ویلی او خصوصا دا حضرت عائشی صدیقی رضی اللہ تعالی عنہ پہ الزام کے دیر شریکو دیس پیرا اگا کار کرے چی دا مکہ مشرکانو مغا ندکلے یہودو مغا ندکلے عیسائیانو ندکلے اگیب دشمنی کولا مخ با مخ برات لل او دا پیغمبر علیہ السلام پا ذات باندے حملہ دا سے پاکی بی بی باندے چا قرآن شریف تا غیر صفحی کہی صدیقے باندے الزام لگا ہوا دا اللہ رسولہ پدے منافق جنازہ کے پلان کے روز دا ویلی پلان کے روز دا پلان کے نبی علیہ السلام سوئی وی اخر عنی یا عمر رستو شا عمر دا پی جنازہ کو وی تا تا خدا نری ویلی چا مکو ان تستغفر رہم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم سبعین مرتا لن يغفر او یا ظلم ولا بخن اغواری نو خدای پاکی وی نی بخم او یا ظلم او یا جنازه پی کنو بیم خدای نبخی نو ولی پی دا اللہ رسول جنازه کے حضور پاک سوئی وی عمر کما تا دا پتاو لگی دا چی دا او یاو جنازو نی پا زیاد خدای بخی دا او یاو بخنو نا دا او یاو نا زیاد ولا کو تا نپوی گی عمر انی اریدو ان یستم الف من قومه زما دا خو خدا یری پزله کی مینا پیدا شي او خدای رد دا زرګون قوم ټول منافقان دي چې دا خدای مسلمانان کی دا حکمت ته پکې زما تاسو یقین ساته اغه عبد الله ابن ابی ته پیغمبر علی السلام پل کبي سم واچو او پخ پل پیغمبر علی السلام لحد تک اس کا چې امت ته او خی مخلوق خدا ته او خی دا پیغمبر نن خلق په اسلام باندې سمره اعتراضونه کوي او با پیغمبر علیہ السلام دا تشدد الزامونه کوي قسم دی دا حضور پاک دا کافر منافق چې دا هغه په لمنې داغونه لګولي دا هغه سره دقه نبی وه په خپلې اوچت کړه او په لحد کې کېښه او جنازه هم پې د پاسه وکړله او چې جنازه سنگ وکړه نو قرآن شریف کې الله آیت نازل کړه لا تصلي علی احد منهم مات ابدا بس نن خو دې وکړه او عمر درته ټیک ویلي و ښا دې نه پس چې منافق مړ شي ګوره جنازه به پې نه کوي ولا تقم على قبره دعاء متنكه داغه په قبر بام نو درېږي انهم كفروا بالله ورسوله دي په خدای پر رسول کفر کړی دا کافران دي چې د خپل مسلمانې وي منزنا او د سنا او جهادونا دا د خپل خبرې دي لکه د تبغس پروت ته کفر پروت ته وکانو فاسقین او دا فاسقان دا خدای تابعدار نه وته خلک دا خدای تابعدار نه دي اللہ منے کو دا اللہ با دے کے حکمت و مخی نہ منے کو چھ پریدہ جنازہ کی رستے منے کو قیدر آلہ چھوز پا منافق و پا کافر خاندان و دوستان و قوم و اگا خود پاک تو سوچے مسلمانان کو او خصوصاً دا غصہ پیغمبر علیہ السلام دا والے وقت چه هجرت کله نبی علیہ السلام وکړ یو صحابی دی حضرت سعد ابن عباده رضی اللہ عنہ بیمار د خزرج قبیله سردار او مشر نو پیغمبر علیہ السلام دا غته پوسټه ته صحابه و سره
چې پیغمبر علیه السلام په یو دغه باندې سورو په یو قچر باندې خر باندې سورو نو په لاره چې تلل نو دا عبدالله ابن ابی منافقو دغه وقلاده د ظاهري د خولې کلمه هم نه وویلې او په مجلس کې نور منافقان هم کافران هم پکې مسلمانان هم پکې ناست وو عبدالله ابن رواحه رضی الله عنه مسلمان صحابي پکې ناست وو نو چې پیغمبر علیه السلام څنګ ته نو ودرېده نو هغه څاروي دوړې وکړې نو د عبدالله ابن ابی پوزه پټه کړه داسې نفرت یې وکړ دوړې په موږ مراولې نو حضور پاک ورته د قرآن شریف تلاوت وکړ او دعوت ته ایمان یې ورکړ چې مسلمانان شي دی ورته څه وایي وې سړیا وی کدا قرآن دی ٹکی کنا او حق کتابی نو خکول شی دی وی رکا حقی اللہ یہ وی مونگ لپی ولی زرر را کے زمونگ پا مجلس کے مونگ دا خبر آتر و نو باسے زکور کی نا قسی پی سی چی سوک در دیا گتا کوا کنا قسی پی سی کوا فقصو صالح دا سی سپک لفظی وی صحابہ پا کناس تو اگیوی دا اللہ رسولہ مونگ دا قرآن فخو مونگ تی ہر دے کے وایا کافر وی نبے وی جگڑا جوڑا شو نبی علیہ السلام ولی جنگ ختم کا نو چې عبد لاله او دا سعد ابن عباده ته پوست لور نه نوته هغه ته یې ګیله وکړه وی سعد ستا د قوم ګوره عبدالله ابن ابی دا چل وکړه ما ورته قرآن وینو ګوره ما ته رټ انکار وکړه سپکې راته وی او ته څه وی وی دا الله رسول خیر صبر وکړه وی ستا د هجرت نه سور و دمخ کې د ټولې مدینې خلکو فیصله کړې وه چې د دې د مدینې مشرکۍ او د مشرقه پټکی ہے وته ورتاله دې مشرقه پټکی د مشرقه ورتاله هو تر علی ته هجرت وک خلک ستا تابع شو نو د مشری لاړه په ور کې پرې وتا دې ځکه غصه دي سرداری تلا گورنری او مشری تلا نو تا ته ځکه دې غصه دي سیب گزارا وسره کو نو حضور پاک باندې منافقان وسره ډیره گزارا کوله نو د منافق سزا څه شو قران شریف کې الله فرمایي ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار دا جہنم چکم لاند طبقہ دا داغین سخت گرم طبقہ بل نشتا منافقان و پاغی کے لاند پراتی نرون خدای خود امدا قیدی دا نفاق نو سات اللہ کی بکلک ایمان ساتو مضبوط دا خدای سرا دا رسول سرا دا قرآن سرا دا دین سرا دا اسلام سرا با مضبوط لگاو ساتو پا دیکی بنا دا پلار پروا ساتو لکه دې عبدالله ابن ابی زوی چې څوکړل د پلار پروا نه ساتله نه به په دې کې د مور پروا ساتو نه به په دې کې د کلي د مشر پروا ساتو نه به د سیاسي لیډر پروا ساتو او نه په دې مسله کې د مال او د دولت او بل څه پروا ساتو دا سیاسي لیډران او قصې پیسې د دنیا سره تعلق لري او خدای خود خدای دې نو خدای خدای مقابله کې به څوک ورینه د خدای دین د خدای ایمان دا به لکه کلک او مضبوط ساتو او باقی او سلی دی که او پاٹی سر مرگره دی پاٹی پیش او دی پیش دنیا پیش او پاٹی پیش لیکن پدل که بزا مؤمن دا خدای دا رسول دا قرآن دا اسلام دا شریعت او دا دین سره او کنا بیا دا لیڈر دا پارا دا پلار دا پارا دا قوم دا مشر دا پارا اسلام تا قرآن تا دین تا پیغمبر تا خدای تا سپک گوری دا بدا قید منافق دویم دا عمل دا نفاق نممزان ساتو عملی نفاق سشه دی دا روغ منوائی وعده خلافی بنکو امانت کی خیانت بنکو او انسان دی جگل خو ندی پکار خو کچھ تر انسان انسان تر جگل رالا کنزل بنکے فجور دا گناہ دا کہ دا سا قسم خبر دا چانا ہوا تے دا دا عمل منافق تے او گور دا عمل منافق سا مدد دا عمل منافقی روز تو بیان دی دا قید خرابی گی دا قید منافق کی گی نخلے پاک مدینہ منورہ دا منافقانو نا پاک اکنا آخر وقت کی زمارونو دا یو واقع په نهم هجره د دې قیدې په میاشت کې پیښه شوې په نهم هجره کې په ذوالحجه کې د اسلام یو ډېره لوی عظیمه یو بله واقع پیښه شوه هغه دا وه چې حج فرض شوی و بعض علما خو په نهم هجره فرض شو څوک اتمه یادوي څوک شپږمه یادوي بهر کې اختلاف پکې شته خو تر دغې وخته پورې مسلمانان نبی علیہ السلام لا حج لا نلے گل عمرہ خوش شوی و دا حدیبیم شوی و او عمرۃ القضا دا غی نپسم شوی و پاتم حجرے پیغمبر علیہ السلام دا جعرالی نم عمرہ کڑی و پا دین اہم حجرے نبی علیہ السلام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رو گختم
هغه حج لولېګه درې سوا صحابه کرام وسره مرګری کړل او پیغمبر علیه السلام ولا شلو خان ورکړل ودا شلو خان به بوزه او دا به په حج پروت د مینا پروت قربانی کی نبی علیه السلام په خپل په دینه هم هجره لان له حج لا باقي سو وجوهات علما ذکر کړي ابو بکر صدیق ولې ته حج امیر وته وي مشر دی دا حج امیر چې دې کله وته نو قران شریف کې څه او دته وی ته بده اعلانونه وکړي چې آینده کال به نبی علیہ السلام حج لرازی دی اعلان وکړي نو چې دا حج دا خلق خوارش خپل خپل علاقو ته نو دی به وایي چې راتلونکي کال به پیغمبر علیہ السلام حج لرازی نو ټول خلق به د مختلفو علاقو نه مسلمانان راشي او د پیغمبر علیہ السلام په ملګرتیا کې به حج وکړي او د حج چل بزده کی یو حکمت پکې دام دویم به دا اعلان وکړي چې د بیت الله نه به بربند طواف د نن نه بس بند شي خلقو به د بیت الله نه بربند طواف کو بربند بتاوي ده دا غي به دوه وجې وي دی به په خپلو جامو کې د بیت الله طواف نه کو وي زمونږ دا جامې د ګنا جامې دي نو د قریشو نه به جامې غوښتې نو چې قریشو به چاله جامې ورکړې خو په هغه جامو کې به طواف کو او چې قریشو سره به دومره جامې خو نه وي جامې به ورنه کړې نو د بیت الله نه بربند تاوي ده یو وجه به بل هم وي مونږ خدای ته د خدای په جامه کې طواف کو دا سرمن خو د خدای جامه ده څومره بدعمله خلک وو دا کافران قریشان د اسلام نه مخکې نو ته به دا اعلان وکړې چې د نن نه پس به بربند طواف د بیت الله نه کېږي دا یوه دویم به دا اعلان وکړې چې مشرک کافر دا به د نن نه پس بیت الله ته نه راځي دا اعلان به وکړي نو چې دې سینګ روان شو ذوالحلیفې ته ورسېد نو بیا د سورت برات دا لومبی آیتونه نازل شو برات من الله ورسول الذین عاهدتم من المشرکین دا آیتونه نازل شو نو حضرت علی صاحب له پیغمبر علیه السلام خپله اوخه ورکړه وی دا اوخه واله او لاړ شه د حضرت ابوبکر ملګری شه او ابوبکر چې سنگ اعلان کوي نو تم د دې آیاتونو تلاوت بالته وکړه او د اعلان به وکړي نو دی پا د پیغمبر علیه السلام په اوخه سور شو ذوالحلیفې ته روان شو نو حضرت ابوبکر خو د اوخې اواز پیژنده د اوخې هغه کشار اواز یې پرېښوده نو ویرېد وی نبی علیه السلام جوړ راپسې راغی نو چې وی قتل نو اوخه د حضور پاک و علی صاحب پې سورو نو فورا یې اواز وکړې امیر مامور وی امیر په حیثیت د امیر رالېږلې او که نه امیر زه یم ته مې مامور نه وی زه مامور امیر ته یې دې له رالېږلې یم چې یو څو آیتونه نازل شو زه به د دې آیتونو تلاوت وکړم په مینا کې په عرفات کې په مزدلفه کې نو حضرت ابوبکر صدیق حج وکړ پناهم کال دا د هجرت او دغه اعلانونه به کول په مکه کې په مزدلفه کې او په مینا کې یو به دې اعلان کو چې آینده کال به نبی علیه السلام حج لرازي نو چې تاسو د حج نه خوارش یې نو خلک خبر کړي چې راشي او د پیغمبر علیه السلام سره حضور پاک حج لته حجۃ الوداع ان شاء الله چې آینده جمعه کې دا غي بیان درته وکم نو یو لک سلیری زر مسلمانان سره په حج کې شریک شو ډیر خلک راغلل دویم دا اعلان به کو چې بربند بدلن نه پس طواف نه کوي دریم به دا اعلان کو چې مشرک بدلن نه پس بیت الله ته نه راځي او علي صاحب چې کوم اعلانونه لږلې د سورته برات آیاتونه دا غي مقصد دا چې کوم چا سره مواهده کړي او کوم نیټه مقرر کړي هغه نیټه دا غه د پاره ده هغه نیټه چې ختم شوا مواهده ختم او که چا سره زمون کافر سره مواهده ني نو سلور میاشتې غیلم مهلت ته سلور میاشت سیحو فی الارض اربع تاشور سلور میاشت گرد بے غم سوب بم در تغگ نکی سلور میاشت پس بد اسلام قانون لرازے یا با مسلمانے گے او یا با دا زیمی پا شکل پا دنیا کے جن تیرا وے بس نو علی صاحب ام اغی اعلانون اوکل حضرت ابو بکر صاحب ام اعلانون اوکل نو دا حج دے دا حضرت ابو بکر صدیق پا نہم کال کے دا پا کیاو عظیم بلا واقعا او نور پا دین هم کال کے دمر خلق خدای پاک مسلمانان کل چی دا کتابونو پانی تیرے نڈکی دی دا وفدون براتل دا قبیلو دا سقیف او دا حوازن او دا یمن او دا گیر چاپیر قبیلون او پا زرگونو خلق راتل او نبی علیہ السلام تا بکی ناستے دل او بس ایمان بیرارو خدای پیشنگوی کلی وی دا جا نصر اللہ والفتح
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بزرگاو خلق دا مكينة دا مدينينة طائف هنين يمن او تاس دا دنیا خلق خود مسلمانان قل سمرا غط غط قبیلے او دا مسلمانان و دشمنان و قسم دا پا ایر ایر رات لل او مسلمانی دل دمرا دنیا را روانا و چه نبی علیہ السلام سر موقع بنا و دمرا خلق را لل مسلمانان شو دا سو وجونا مسلمانان شروع یو خوبی دا پیغمبر علیہ السلام موجزی لی دلی بل دا قرآن شریف آیاتونو ته به په غور کتل او اوریدل به د هغې د وجې نه خدای ایمان او درېمه وجه سوا غټه وجه د مسلمانانو اخلاق د مسلمان د صحابو خوی او اخلاق به لیدل او دا لاسنګ خلق دی دا څه ناشنا خلق دی د مسلمان د هغه کردار او د اخلاقو د وجې نه به دا مسلمان ایدل نن اله وړې د خبره ګول قرآن ته خو د چم توجه نشته نه څوک قرآن اوري د دنیا تعلیم پسې خلق پمنډه ده سار چې وزي تر ماسخوتنه پورې زمونږ بچی دا په سکولونو په کالجونو په پبلک سکولونو پسې دي او د ټیوشنونو غم ولا مونږ سو نه کو یو بچی چې ته مونږ جمعات ته نه لیږه چې بچی ورشه لک قران هم زده کا د قران د پاره ولا مونږ د ټیوشن غم نه کا ټیوشن نشته قران د ته مفت په جمعاتونو کې خوده لیکي یو دو روپۍ د نقاری صاحب نه غواړي ملا صاحب دنه پنځه روپۍ نه غواړي خیراتی در تخی هغې له خپل بچی نه لیږي او د دنیا تعلیم له ولا څومره پیسې لګې ټیوشنې وله نیسې سوزکي وله نیسې ګاډۍ وله نیسې او پېښور ته یو خوا بل خو یې پکې ځغلی الله حضور پاک د قیامت د نښو نه یو نښه دام ښودلې ده تعلم لغیر الدین چې د دین نه علاوه د دنیا علم پسې به خلک سر په سر شي دغسې ده که نه ده وختي سار پېشمني دا ماشومان مخکې ورځو کې د ماش په بار وه نو لږ پې وختي راووتمه ځای لږ لرې و نو پې شپني سار مانځه په سر یقین کوه په دې لاره مې دا پلین کوچ او داسې دونه ولیدل او دا ماشومان داسې لچېدل او دا پتلونونه وغیره چولې او ګاډو ته ولاړو خو چې دا ماشومان څه وخت پاڅېدلی دي د دنیا دپاره قرآن سره مینه بالکل نشته پیغمبر سره مینه بالکل نشته یو ماشوم تا جومات ته بولته چې قرآن زده کړي تلاوت د قران خو بالکل ختم دي څوک یې نه کوي که چا په ناظره قران ویلي دی هغه سره ټیم نشته د قران افسوس دی وخت ورسره نشته د دنیا شته د هغې وخت ورسره نشته تلاوت نشته ټول از موبایل دی او زمونږ خلک په اخته دی موبایل خو خلک د خېټو خېل او وستل دا څه مصیبت راګډ شوی هر سړی بس په لاره کې موبایل په ګاډي کې موبایل په کوڅه کې موبایل او په موبایل څه ګوري تصویرونه پې ګوري د ښځو فوټوان پې ګوري ڈرامے پہ گور فلمنا پہ گور یار اون خدا لبس جواب ور کوے تو کم طرف سر چھ خلق الا کان او جنہ کے ٹول پہ گڑ وڑو سر دی موبائل دیو کمپیوٹر دیو ٹی وی دیو انٹرنیٹ دیو دا سی پی سی دی خدا ویر شو قران ویر شو دین ویر شو توجہ خدا رسول تریشتا دا خدا عذابون پر لپسی در باندې را روان دی دا خدا قہرون دی خدا خبر کہ نور قہرون قدمون بد خدا پسر دی دین طرف ته توجه نشته د دین لارې ته توجه نشته جمعه ته توجه نشته که څوک نیکان خلق څوک راشي او د دین خبره در سره کوي د هغوی ټایم در سره نشته ته به څه کوو بس دغه دنیا ده او بس پلق باو کې خېټه به دي وچي دا مال دولت ټول به دلته پاتې شي دغه خدای له به وردي بیا په لاسونو چکونه لګي بیا به چې خدایه ما څه کړي یوم یعد الظالم علی یدیه په لاسونو به چکونه لګي او سبوي يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا او ذا پیغمبر لار کمنی ولی وسخبا يا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا يا فلان کی سره می دوستانه ودا پګډ وډ واغه سر کلم کدی سپیر سره می دوستانه نوی کړي داغه پدې می د رسول تابعدار سره دوستانه کړي وسخبا دا ذکر موقع مون سره نشتا دا درود موقع مون سره نشتا موبایل خپکیږي کمپیوټر خپکیږي د قران د تلاوت موقع مون سره نشتا په خوا به خو سار وختي نه مانځنه پس به ټول خلک جمعات کې ناستو او تلاوت د قران شریف به کو ما ځیګر نه پس به جمعات ډکو تلاوت د قران شریف به کو او سار او ما ځیګر دغه ماشومان چې تر راشي پتی ور استاد تکې نه تلاوت موقع مون سره نشتا موبایل دی او کمپیوټر او فلمونه دی او سینماګانې دي او دعوه مضبوطه کو مونږ د پیغمبر امتیان یو نبی علیہ السلام زموږ بلکې څنګه دغه امتی صحابه داسې کړی تابعین داسې کړی لکه خدای لپاره د قران تلاوت شروع کړه څه کوي لکه ذکر و اذکار شروع کړه دیندارو نیکانو سره ملاوشه
لگ یو پټی تسبیح لاس کرا والے لگ درود شریف جاری کے لگ صحبت د نیکانو خلکو کې ناشتا او کې د دې گندګیرونو لگ ځانو باسه د دین دشمنی بکوي اسلام ته ایمان ته قران او شریعت ته پسپک نظر ما ګوره د خود ټولو شریک شه دے. نو بهر کې زمارونو د قران شریف تلاوت د انتهایی ضروری دی ګوره تلاوت د قران کوي سارو ما جګر لگ وخت ولا ورکه بچی باندې د دنیا تعلیم کوا من نه دی خو د دنیا د تعلیم سره سره لګوندې د دین تعلیم په وکړه لګوندې قران په زده کا لګو ذکر او اسکار په کا په خپل لګ وخت دی لا ورکا د دنیا د جون سپت لګ نو که چې الله تعالی زمونږ ناراضی شي خدای د فتنو د دنیا نه پامن کې استاد الله ډېر خیر د دوارو جهان نصیب کړي د شرونو نه مو ساتي دا وطن هم خدای په دین او په قران او په شریعت باندې آباد کړي د فتنو نه او د بدمنون هم خدای پامن کې وساتي امن او امان پکې الله راولي مردگان ته دعا کوي چې الله ټول مردگان څومره چې وفات دي الله د ټولو مغفرت نصیب کړي موږ غریدي ګل کاکا خدای دې وبخي داغه بچي مو پات شي الله دې مغفرت نصیب کړي نو څور مردگان وفات دي خدای دې وبخي یو مرګر دې ګردې کار نه کوي هغه تم دعا کوي چې الله شفا ورکړي څومره مریضان دي په کورونو هسپتالونو کې الله ټول له شفا ورکړي او د زمونږ د دې اجازه دیواله سه وفات شي هغه تم دعا کوي د موږ د دې محلې الله دې مغفرت نصیب کړي الله دې آخرت لوی سفر د سعادت وګرځي څومره مردگان دي ټول دې الله وبخي الله زمونږ ناراضي شي خدای زمونږ جبه زمونږ اندامونه په دین جاری دا جاری کړي خدای زمونږ په زړه کې د قران مینه پیدا کړي الله دې متفق پیدا کړي خدای دې د بدمالو د جبه او د لاس او د اندامونو په امن او امان کې وساتي خدای چاته سب پریشانې ټینشنونه دې هغه په خوشحالو باندې بدل کړي ما یې دوستان دې په ټلیفون دعاګانې غوښتې دي چا چې دعا غوښتل تا ته معلوم دي خدای دعاګانې مولا قبول کړي زمونږ د جمعات څوک د لرې ځای نه راځي الله په یو قدم ولا اجر ورکړي اخر وخت کې خدای په خلیدا کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله ما دعا مې وته وکړه کرام بل ته خدای دې وبخي پریشانی دا پکور کې الله دې پریشانی په خوشاله بدل کړي د دم یو حاجت دی الله دې ولا حاجت په ټول حاجت مندو له خدای حاجت پوره کړي او دا بل سورۃ توبه ختم څنګه دې خري ختم د قران شریف ته هر سورۃ ته کول شي هغه څه خاص طریقه نشته چې دومره وایي دومره مو وایي